زه به خپل مال پرېږدم بیا ته به لاړه شم. موږ ته داسې ګمان نه وایي، موږ ته داسې ګمان نه وایي. رزق ورکول والا هغه لوی بادشاه دی، بس درد یې غریبي ده. دا چې زه جاړم زه په خپلې بېوسۍ جاړم انسان چې مجبور وږمه دې ورځې ته پاتې شوه. ما خو د خانۍ ژوند تېر کړی دی، ما د خانۍ زندګي تېره کړې ده. چا سره ما سره داسې ګاډه و چې داسې ګاډه نه خیال محمد سره او نه شهید خان سره په خپل عجزۍ غریبۍ کې مې ځان جوړ کړو. خو بس زما په بیمارۍ کې هر څه لاړو ځي. دا خپل پښتانه وروڼه چې ما تاسو له زړونه خوشحال کړي دي، تاسو له مې خنداګانې په خولې راوستي دي، خفه کړي مې نه یې. یو قربان مې دله ویلې دی، سندره مې ویلې ده، ټپه مې کړې ده، چاربیته مې ویلې ده، نیمکۍ مې کړې ده، کاکړۍ مې کړې دي، هره ژبه مې ویلې ده، فارسي مې ویلې ده، اردو مې ویلې ده. په دې انپړ دغه باندې چې ما تعلیم هم نشته، خو ستاسو زړونه مې خوشحال کړي دي. نو د الله د رضا دپاره زما نه کار شته نه مې روزګار شته. بچي را په غاړه دي، بچي مې بېروزګاره دي، خاوند بېروزګاره دی. د الله د رضا ما سره د خپل طرف نه چې ستاسو څه خوښوئ څه منډه تړئ ما سره وکړئ. دا زما ملک دی، زه په دې ملک کې وړه لویه شوې یم. ما د دې قوم ما د دې ټولو خلکو یو قربان ویلی دی، او هغه قربان چې کوم دی او اوس هم موجود دی. خو خلک خوشحال چې دلته کې غربت هم دی، دلته بنیتین ده، دلته موږ خلکو ته خلک سپک نظر هم کوي. خلک دا نه وایي چې داسې نه رغوي دا ډم دی. نو په دې ډم روز باندې ډېر سخت خفه کېږي. اوس څوک رب العالمین مې قسم که څوک د ګانې نه وایي چې وږمې راشه دا یو ګانه ده یا دوه ګانې دي، راشه دا یو ګانه به وکړه. نو ستا به هم پکې څه شي زموږ یوې سټوډیو نه را کوزېدم، نو بلې ته به ختلم، نو د بلې نه به را کوزېدم، بلې ته به ختېدم. نو په یو ورځ باندې به ما دوه کیسټې کولې چې هغه ټایم کې زما مارکېټ و. 3.5 لکه 4.5 لکه روپۍ په ما باندې د بیلونو جمع دي، او کرایان مې را باندې شاټ دي. زه یې د چاته نه ورکړم، بچي خرڅ کړم، زما خو څوک نه علي، زما باندې خو وخت تېر دی. او که نه دغه لور مې ده دا خرڅه کړم، زه څه وکړم؟ زما حکومت ته دا سوال دی، دا منت دی. موږ فنکاران یو، تاسو په موږ راټول یې، موږ په تاسو راټول. ما له یو 2 مرلې کور راکړئ چې زما خپل کور، نور د نهیڅ نه غواړم، نه د نه ډوډۍ غواړم، نه د نه پیسې غواړم، هېڅ د نه غواړم. ما له کور راکړئ چې زه د کرایې د ژوند نه خلاصه شم، ازاده شم.